د شپږو اونیو په اوږدو کې یونانیان د دویم ځل دپاره د یکشنبې په ورځ یعنې نن د یوه حکومت د ټاکلو په خاطر رایې ورکوي. دا په داسې حال کې دي چې د مې د میاشتې وروستۍ ټول ټاکنې بې نتیجې پای ته ورسېدلې. د امریکا غږ خبریال ډامینیک لوری وایي په داسې حال کې چې د ښي او کیڼ اړخ سیاسي ګوندونه د رایې ترلاسه کولو په خاطر مبارزه کوي، د خلکو قهر او غصه مخ په زیاتېدو ده. په دې هکله خورسنګ رپورټ لري. په پام کې و چې په یونان کې له انتخاباتو مخکې تلویزیونی بحثونه نرم او صمیمي وي، خو یونان 15 کاله کېږي چې له یوه اقتصادي بحران سره مخامخ دی او په دې خاطر د خلکو قهر او غصه احساسیږي. د ښي اړخ د ګوند ویاند له سختې لفظي شخړې وروسته د کیڼ اړخ د ګوند پر دوه میلمنو باندې حمله کوي. هغه له کمونیست ګوند څخه لینا کینالی په څپېړو وهي چې په پایله کې هغه په لړزېدو کېږي. د داون د ګوند پر ویان باندې د بندي کېدو حکم صادریږي او د دواړو ګوندونو ترمنځ د بحران او لار او سلوکونو ته سرایت کړی دی. د دواړو ګوندونو چې په سنتي ډول یې په یونان باندې 40 کاله حکومت کړی، په میلیونونو رایې له لاسه ورکړي دي. زیاتره یونانیان دا ګوندونه په یونان کې د ستونزو پر راپیدا کولو تورنوي، خو د ښي اړخ ډلې یعنی اصلاح غوښتونکو زیات بریالیتوب ترلاسه کړی چې دا کار د مظاهره کوونکو ترمنځ د تشویش سبب ګرځېدلی دی. الکسیس سپیراس د سیرازا د ائتلاف مشر دی. هغه وایي ایان دلادی دن اکیروسومه تو منیمونیو تس کروکوپیاس اوس موږ د تیری چاړې تر تیغ لاندې یو، او دا داسې یو مصیبت چې هیڅ چاره نه لري، او دا داسې یو اور دی چې د ګولیدو له سرحده به ووځي او په یونان پورې به مربوط پاتې نه شي، بلکې د جنوب هیوادونو ته به هم خپور شي. د سپیراس په خبره تر ټولو بد حالت به هغه وخت وي چې یونان په اجباري ډول خپل پولي واحد ته بیرته ور وګرځي. له لسو کلونو څخه راپه دی خوا یونان د تل لپاره له خپل پولي واحد سره خدای پماني کړې ده. دا ما ته دا معنا لري چې په جیب کې مې کمې پیسې وي. دا زما په شان خلکو ته چې کوچنیان لري زیات سخت کار دی. دیانوسیس دیمیترا کوپولوس په لندن کې د یونان د چارو کارپو دی. هغه وایي چې په یونان کې د سیاسي سخت دریځۍ له زیاتېدو سره سره له یوې مسئلې سره چې ټول ورسره د نظر ورتهوالی لري، هغه دا دی چې دوی غواړي د یورو پولي واحد د وساتل شي. مطلق ډول په یونان کې د اصلي ګوندونو ترمنځ ملاتړ موجود دی. ځینې ګوندونه چې دومره زیات مهم نه دي لکه کمونستان په واضح ډول وایي چې دوی ایرو نه غواړي، خو د مې په میاشت کې د ټولو وړاندیزونه ناکام شول او فکر کوم چې د یکشنبې په ورځ به هم بریالي نه شي. دیمیترا کوپولوس وایي یوه بله مسئله چې یونانیان سره متحد کوي هغه دا ده چې دوی نور انتخابات نه غواړي، او وایي چې د شپږو اونیو په اوږدو کې دوه ځله انتخابات بس دي. خو نظر پوښتنې دا څرګندوي چې هیڅ یو ګوند به غوڅ اکثریت ګټونکی نه شي، او د دې احتمال هم شته چې یو جنجالي ائتلاف به رامنځته شي چې د حل یوه لاره پیدا کاندي. غورځنګ د امریکا غږ آشنا تلویزیون، واشنگتن.